باد د پلاو نمخ یو سات چې ګلابی مخ د پسترګو وینم. پټکی د کور په مخ را کېږده، جنکو په منځ کې دلته ناسته یم. سور ساده کې ګنا نشته، ګنا جنۍ کېده چې لنګه بنده ځي. مسافر مې زړه نړۍ کړ، مسافر مې زړه نړۍ کړ، چې تش وطن را یادوم ژړا راځينه. مسافري په بېغمي کړه، مسافري په بېغمي کړه، زه پښتنه یم نامه دې ناسته یم. که په سپین ګوري یې را نه کړې، سبا ته یو ډلې تور سرې در لېږمه. پلار مې بله جرګه وکړه، که درې نه کړم په رضا در سره ځم. د غرغرې میدان ته راشه، سبا مې ستا په تهمت دار ته خېژوینه. پخلبه جنگ در سره وکړم، پخلبه جنگ در سره وکړم، د زړه کوڅې به در نه ولې بیلوم. رنګو ته شرنګ ورکړه جانانه، رنګو ته شرنګ ورکړه جانانه، له درېزا یا مسافر راغلی یمه. بنګړي مې ستا د لاس مات شول، بنګړي مې ستا د لاس مات شول، که نارینه یې اوس مې ډک کړه مروندونه. د سپینې خولې قیمت دې وایه، د سپینې خولې قیمت دې وایه، که سر پرې در کړم باقیدار به څومره یمه. د سپینې خولې واخلې د تا دره، د تورو سترګو غلامي به دې کومه. سترګې په چل غړوه یاره، دنیا هوښیاره ده رسوانه شمه ینه. کوڅه کې ودرېږه شیرینې، په مازدیګر کې به ضرور هلته درځمه. که یاري راسره وکړه وای، که دیاری را سر وکړه، وای که دیاری را سر وکړه، لغ دی جان به بندي درته را وړم. زما یاری که بچنګ نشې، زما یاری که بچنګ نشې، زه د روپۍ بنګړۍ د ورځې ماته وم. مسکینه خوله مې دې پر هر کو، زه به بخیلې مور ته څه ځواب کوم؟ مور ته دې داسې ځواب وایه، زه له منګۍ سره ګودر ته ولوېدمه. مور به مې داسې راته وایي، منګۍ مې رو، عمر دې منګۍ دې رو، په خوله دې راوړه پرهرونه. هغې باندې خپله پوهېږي نو. د دې ټکۍ معنا دې واخله، جلۍ یوه یارانه دوه نیولې دي نه. د ګودر غاړه ورته نیسه، زما جانان د خدای لار راشي مینه. وای سترګې راواړوه جانانه، سترګې راواړوه جانانه، وژنې مې څله هم پخوا وژلې یمه. سترګو ته سترګې ناروا دي، په ما روا دي چې مین در باندې یمه. د دې مصري ځواب مې راکړه، د دې مصري ځواب مې راکړه، کور مې د سیند په غاړه دی، د تندې مرما. د دې مصري ځواب مې دا دی، څوک چې مین شي همیشه به تندې مرما.
په دیوال نیمه راکاره شه، په دیوال نیمه راکاره شه، په دروازه د ورور ولاړ ده، په تا پیره ده. تر خمارو سترګو د جار شم چې بند په بند یې اړوې رنځور دې کړم. که به زما په دعا کېږي، که به زما په دعا کېږي، تکې باچا کړه چې سلام درته درځم. پاچاه تخت مې په کار نه دی، پاچاه تخت مې په کار نه دی، بخت مې په کار دی چې مدام را سره وینه. وایي که ته پاچاه یې زه وزیره، که ته پاچاه یې زه وزیره، شاهي ماڼۍ ته به جوړه در سره ځم. او دا آخري مصرۍ به دا وي، دا آخري مصرۍ به دا وي، خدای دې پوره کړي د مینو ارمانونه.